په دوحه کې د افغان دولت او طالبانو د مذاکراتو په لړ کې تیر ورځ د تماس ډلو په خپل منځو کې ناسته کړې ده او دواړو لورو ویلي چې د مذاکراتو د کړنلارې د تدوین په سر یې په بحثونو کې پرمختګ کړی دی. د افغان دولت د مذاکراتي پلاوی غړي نادر نادري ویلي چې د مذاکراتو په کاري کړنلاره د اختلافي مواردو د حل په برخه کې پرمختګ شوی او ژر به کړنلاره وروستۍ شي. د طالبانو د سیاسي دفتر ویان ډاکټر نعیم ویلي چې په ناسته کې بیا هم د راتلونکو ناستو په کاري اصولو بحث شوی او تمه لري چې اختلافي موارد حل او نورو خبرو ته زمینه برابره شي. پر کاری اصولو بحث سوی، پر اختلافی ټکو اغیزمن بحثونه سوی، ژر به کړنلاره وروستۍ سي. په همدې حال کې د افغانستان د پخلاینې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمي خلیزاد ویلي چې د وروستیو ورځو تاوتریخوالی د خفګان وړ دی او دا چې په دوحه کې د سولې خبرې روانې دي دواړه لوري دي تاوتریخوالی کم کړي. خلیزاد په خپل ټویټر ویلي چې تاوتریخوالی په څرګند ډول ډیر شوی دی. دا ډول په افغانستان کې د امریکا شهزادګۍ روز ویلسن ویلي ولسمشر غني سره په کتنه کې د امریکا او افغانستان په اوږدمهاله همکاریو او دا چې افغانستان به ژر د سولې و نوي فصل ته داخل شي خبرې کړې دي. په ورته وخت کې سیاسي څېړونکي د امریکا د ملي امنیت د پخواني سلاکار مکماستر د خبرو په اړه وایي چې د ټرمپ پالیسي د افغانستان په اړه متفاوته ده. مکماستر په یو مرکه کې د ولسمشر ټرمپ د افغانستان سیاست نیوکې کړې وې. زه فکر کوم چې دا هغه مرحله ده چې د امریکې په شمول نور هیوادونه باید خپل بې طرفي حفظ کړي او په هغو مواردو باندې توجه وکړي چې هغه موږ سولې ته رانږدې کړي. د ارزونې او څېړنې ادارې د افغانستان د سولې پر روان وضعیت څېړنه کړې ده او وایي چې د سولې راتګ باید دایمي وي. د افغانستان ولس په ټولو او خاص طور باندې د افغانستان ښځې لکه څنګه چې زمونږ د ارزونې او څېړنې اداره د نننۍ راپور هم دغه څرګند کوله، دا اندېښنه لري چې دغه سیلان مهاله سوله که څه هم یو څه مطبوعاتو لپاره او عمومي عامه خلکو لپاره یو څه د خوشحالي او سبب وګرځي، لیکن په اوږد مهال کې دغه سوله به افغانستان لپاره ځکه خطرناکه وي چې یو وخت به نړیوال ټولنه هم د دې ځینې خپل توجه لري کړی وي او افغانان به همدغسې تله به په خونړیو جګړو کې قربانیانې ورکوي. د سولې خبرې کوي خواته روانې دي، بل لور ته جګړه هم متشدده شوې ده او وروستۍ یونۍ خو بیا خونړۍ بلل شوې ده. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.